دا پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف ویلي چې په تحریک انصاف ګوند د بندیز لګولو په اړوان غور کولی شي او که چېرته په دغه اړه کومه پریکړه وشوه نو بیا به پارلمان ته رجوع کیږي. پارلمان به په اعتماد کې اخیستل کیږي او زیاته کړې ده چې د هغه په خیال دغه په حکومت کې د شامل اتحاد پی ډی ایم د ټولو ګوندونو دغه نظر دی، خو د حکومتي اتحاد نه بهر سیاسي ګوندونو په پاکستان تحریک انصاف ګوند پی ټی آی د بندیز لګولو مخالفت کړی دی. په اسلام آباد کې خبری غونډې ته په وینا کې نوموړي وویل چې په ناخممای پلان شوي بریدونه شوي دي او دا د عمران خان د یو کال خصه وه او دا یې اخیري خربه وه. د پوځونو په ضد دغه ارادې یې وې چې دا کار یې وکړو او دا کار ټول د پلان لاندې شوی دی. نوموړي وویل چې د ناخممای د پیښو په تناظر کې موږ د دې خبرې جایزه اخلو او امکانات شته چې په دې ګوند بندیز ولګول شي، خو فیصله لا نه ده شوې. خواجه آصف زیاته کړه چې د ایمی او تیایمی پلسیزه که کو پچا بندیزونه لگول شوی هغه په سیاسی بنیادونه شوی، په سیاست کې اختلافات شوی خو په دفاعی ودانو کله خون بریدونه ندی شوی. دی خلکو یعنی تحریک انصاف ریاست چیلنج کرده او در ریاست پا اساس یې برید کرده دی. هغه وویل چې تحریک انصاف ګوند پرې خودون کې خلک په خپله وایي چې دا خرڅه د پلان لاندې شوی دی او یاد ګوند په خپل سیاسي او اقتدار د واک په جګړه کې پوچ پریر جوړ کړی دی. هغه زیاته کړه زه نه ګڼم چې مارشل لا به ولګي، نه وړاندې کومه داسې خبره وه او نه اوشته. د عمران خان په ملاتړ د نړیوال فشار په اړوند خواجه آصف وویل چې هیڅ ډول نړیوال فشار نشته. د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر او مخکنی وزیر اعظم عمران خان د خواجه آصف تازه څرګندونو ته سمدستي کم غبرګون نه دی ویلی، خو له دې وړاندې یې ویلي چې په ظاهره پاکستان کې د مارشل لا په سیر حالت دي او د پوج مشر ملکي چارې په لاس کې اخیستې دي. او نوموړي له دغې وړاندې په یو بیان کې ویلي وو چې د نخمې مای پیها بهانه جوړه کړی شوې ده او د هغه ګوند ماتول کیږي. په لسګونو ښځې او ماشومان نیول شوي او په پوځي عدالتونو کې پرې مقدمې چلول کیږي. ځینې سیاسي ګوندونه په سیاسي ګوند د بندیز لګولو تایید او ځینې یې مخالفت کوي. د پاکستان حکومت ویلي چې د نخمې مای په پیغو کې ککړو په ضد به په پوځي عدالتونو کې مقدمې چلول کیږي او د ملي امنیت کمیټې په یادو پیغو کې د منصوبه بندۍ کوونکو خلکو را پارونکو په ضد د پوځي قانون لاندې د مقدمې چلولو تایید کړی دی. عالب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده.